نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة صدق الله العظيم. سورة ممتحنة اتشتم پارا ابتدائی آیاتنا دی سورت تا سورت ممتحنہ ہوئی ذکر جی پدی سورت کی دا امتحان ذکر دی. سورت مدنی سورت تی دا حجرت نباد نازل شوید اعتبار دا ترتیب قرآن سرش پیتم دی دا نازل دو پلحاظ سرا یو نبی دی. پدی صورت کی دور رکوعات 11 آیاتنا دی. فمخ کی صورت کی دا یہودیانو او دا منافقانو وعد خلافی بیان شو. اس پدی صورت کی دا یہودیانو او دا کافرانو سرا دا قطع تعلق حکم دی. پدی رکوع کی کافرانو سرا دا تعلق دا ختم دو سلور اسباب بیانے چی سرطاس تعلقات مساتی. یو سبب دا چی دا کافران دا اللہ دشمنان دا اللہ پاک دا دشمن سر تعلق مساتی. دیم سبب دا اللہ پاک دا رسول دا دشمن سر محبت مساتی. کافران دا اللہ دا رسول دشمنان. اور درم سبب کافران دا اللہ دا کتاب دا قرآن مجید دشمنان دی دا دی وجدی سر تعلق مساد. سلورم سبب دا کافران دا مومنان دشمنان دی دا دوی سر تعلق مساد. شان نزول لدی صورت دا سی کلچی دا حدیبی پا موقع باندی دا مشرکانو او دا مومنانو ترمنز معاہدہ اوشو. مشرکانو دا معاہدہ پا یو کال کی دننا ما تکڑ. نبی علیہ السلام صحابی کرام تو حکم کو فرمائے دا جہاد دا پارا تیاری شروع کی. و مشرکانو دا مکیب اچانک حملہ کو دے دا پارا چی کافران خبر نشی او منگ پی حملو. پدی دوران کی او صحابی دی حضرت حاتم ابن ابی بلتعا رضی اللہ عنہ داغنا یو خطایو شو. حاتم ابن ابی بلتعا رضی اللہ عنہ اولاد دا ٹول پا مکہ کیو او دی یوازی پا مدینہ منورہ کیو. دا دی دا وجنا چی کافران سر بزو یو ظاہری خیگڑو کم زما اہل و حیال تب حفاظت میں روشی. ناغی او خط لکھو او فقط کی دا لکھل چی نبی علیہ السلام ساس و خلاف دا جہاد تیاری شروع. نبی علیہ السلام اللہ جل شانہ خبر کی. سلور صحابہ کرام علیہ گل حضرت علی، حضرت زبیر، حضرت مقداد، حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہم چتا سلال شروع. دا خط دی یو زنانہ لورک یو من زواج چی دا مدینی منورینا مکی مکرمی تطلاغی لے ورک. اگه زنانا آخد دا ویختو پا کمسے کی پسر کی بن او اگه دا ویختو کمسے دملان صادر تو کو اگه صادر کیا کمسے بندہ کر. صادر کم بن شو ویختو کم بن شو. دا دی وجنا حدیث بخاری شریف کی دوال قسم الفاظ راضی. یو راضی چی پا ویختو کی خط کی خوری او دیم راضی چی دملان کم صادر تو کڑو خط یغی کی خوری نو صادر کے ویختو کی دوالو. نبی علیہ السلام دا سلور صحابو لے گلال شی دا زنانہ بتاستا ملاوی کی پروز خاخ مقام بان دا زینو خط و سرد خط پتی روڑ. صحابہ کرام دیر پتیزے باندے راغ اسونو باندے سوارو زنانے پروز خاخ مقام سرا کی رکھا. وہ تو یہ خط راکا اگر انکار کی ما سر خط دشت دا سخط رکھا. دیوتی خط راکا دا من پیغمبر منتا فرمائل دی چتا سر خط دی روباس
انکار کو حضرت علی رضی اللہ عنہ تو فرمایل کہ چرتو دا خط منگ تا نراکی نو منگ ستاد تالاشی اخلو منگ تا پیغمبر فرمایل چی خط در سرده توی نشتا خط براکی که نراکی منگ تالا تالاشی اخلو زنان اویری دلا او خط ورک خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترو نبی علیہ السلام خط کلو حضرت حاتب ابن ابی بلتعا رضی اللہ عنہ تو فرمائی چدا سدی اغوتوی جی زم منافق نیم زم مسلمانیو البته دای خط چې ما ورکړی دی په دې نیت مې ورکړي چې زه به دې سره یو ظاهري ښېګړه وکړم نو دوی به زما اهل عیال ته سوی نه ځکه هلته زما اهل عیال سره څوک شته نه د دې نورو صحابو په مکه کې اهل عیال سره څوک نه څوک شته او زما څوک شته نه د اهل عیال د حفاظت دپاره ما دا کار کړی نور زه منافق نیم مسلمان یم عمر فاروق رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تو فرمائی اجازت راکی چھ سر کٹ نبی علیہ السلام کو فرمائی چنا حضرت حاتب رضی اللہ عنہ دا خبر رشتیا اوکر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا عذر قبول نبی علیہ السلام کو فرمائی دا بدری صحابی دی او بدری صحابی کرام تا اللہ پاک عام دا معافی اعلان کردی حاتب رضی اللہ عنہ بدری دی معافی کو اللہ رب العالمین دا آیت نازل کرل چی مومنان دا دغی دشمنان سر تعلقات مساتی ذکر دا استاسو دا کتاب دا اللہ او دا پیغمبر دا طول دشمنان دی غواری چی تاسو لتکلیف در کی کہ تاس دی سرا تعلق ساتی نو پدی کہ استاس دا پار پیدی نشت استاس دا پار نقصان او تاسو په دې مسله کې اقتداء او اتباع کوي د حضرت ابراهیم علیه السلام چې ابراهیم علیه السلام د خپل پلان او د ټول قوم او د خاندان نه برأت وکړو چې تاسو شرک کوئ د تاسو سره ملګری نیم نو ابراهیم علیه السلام اتباع تاسو هم وکړئ که اهل عیال مشرکان ورسره تعلق مه ساتئ د هغه اتباع وکړئ او بیا نبی علیہ السلام تعالی پاک د دې صحابه کرامو د معافی اعلان نو فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لا تتخذوا عدوی وعدوکم تاسو منسی زما دشمن او تاسو د مومنانو دشمنان کافران اولیاء په دوستانه باندې تلقون الیہم بالمودة چې تاساغي سره تعلق ساتي د پاره د محبت وقد كفروا بما جاءكم من الحق او بداقي سره دی کفر کړي پاک کتاب چې تاسو راغلي د حق د قران کریم د اسلام یخرجون الرسول واياكم یباسی پیغمبر او تاسو اند دی وجنت تؤمنوا بالله ربکم چې تاسو ایمان اور دی په الله چې تاسو رب دی د مکینه تاسو ول وبستئ د دې وجه وبسته چې تاسو مسلمانان دا تاسو د پیغمبرم دشمنان د قرانم دشمنان او د الله دشمنان د دې سره محبت مساتی کافرانو سره مینه مساتی یو سړی د الله او د پیغمبر او داغه د احادیث دشمن شو هغه سره به مینه محبت نه ساتي داغه په جنازه نه کې اگر چې زمونږ استاد په وطن کې د منیر کافر مرتد جنازه خلقو کړي ان کنتم خرجتم جهادا فی سبیلی کچرتا سوزی کچرتا سوئی خرجتم چتا سوتی جهادا فی سبیلی د پارا د جهاد زما پلارکی وابتغاء مرضاتی او د پارا د لټولو د ما د رضا مند تسرون الیہم بالمودة تاسو پټ لګي غي ته پیغام د محبت د دوستانه کچرتا سو جهاد توزی پټ باندې تیاری کوي نو تاسو هغه ته پټ رازونه ورکوي وان اعلم بما اخفيتم وما اعلنتم ازفیم پاس چې تاسو پټ وي او پاس چې تاسو کار کوي ومن يفعله منكم او چاچو کو دا کار تاسو نه فقد ضل سواء السبيل فتقي سر دي گمراه شو د لارې برابر نه يثقفوكم
کچری دوی تاسو بیا مومی طاقت مومی غلب مومی پتاسو یکونو لکم اعداءن دی بشیز تاسو دشمنان ویبسطو الیکم ایدیهم او دی اگدوی تاس تخپل لاسن پا تکلیف والسنتو مخپل جبی پا کنزلو پا بدردو بی سوئی پا بدو باندی وودولو تکفرونو دی خوخویز تاسو کفر کافران کوشش کی چه تاس ایمان نواری تاس داس غلق سر محبت ساتی لن تنفعکم ارحامکم ولا اولادکم اس فیدہ ندر کی تاس تستاسو رشتہ دارے انستاسو بچی یوم القیامت کی پورز دا قیامت باندی یفصل بینکم اللہ وجدائی راولی پما بین استاسو کی واللہ بما تعملون بصیر او اللہ پاک دی استاسو عمل باندی خبردار قد کانت لکم اسوة حسنة فی ابراہیم فتاقی سرد استاسو دا پارا اسوة حسنة طریقہ پر خیستا فی ابراہیم فبارد ابراہیم علیہ السلام کی والذین معود مومن آغا کسانو چد دسرو اذ قالوا لقومهم ہر کلچ دی اوی اقبل قوم تا انا براء منکم یقنا من بیزار یستاسنا ومن مودا غسن تعبدون من دون اللہ چتاس عبادت کبھی سواد اللہ یعنی استاسنا استاس خدایان من بیزار یو کفرنا بکم مبدا بیننا وبینکم العداوة والبغضاء من انکار کو استاسنا وبدا بیننا او ظاہر شپ ما بین زمنگ کی وبینکم استاسو کی العداوت دشمنی والبغضاء او بغض ابدن ہمیشہ حتی تردی پوری تؤمنو باللہ وحدہ چتاس ایمان نوڑی پا اللہ یو باندی اللہ قول ابراہیم مگر ویناد ابراہیم علیہ السلام نبی دخل پلار دا پارا لأستغفرن لکا زبقام خاصا دا پارا بخن اغوال لیکن دا باغ وقت کی ابراہیم علیہ السلام تا اللہ مننو فرمائے لی وما املک لک من اللہ من شئی او زمالک نمستاد پا دا اللہ دا عذاب نہیں سیز ربنا اے رب زمانگا علیک توکلنا بتا باند من توکل کردی ویلیکا نبنو تا طرف تمنگ رجوع کو ویلیک المسیر تا طرف تزمانگ واپسی دا ربنا اے رب زمانگا لا تجعلنا فتنة مگر زوا فتنہ للذین کفروا دا کافران دا پارا واغفر لنا ربنا وتبغنا وكمنت اے رب زمانگا انك انت العزيز الحكيم يقينا انت غالب حکمت والا ذات لقد كان لكم في اسوة حسنة فتقي سرستا زفر دی پدوی کی خیستا طریقہ لمن داغا چاہد پارا کانا یرجو اللہ والیوم الاخر چی امید ساتی دا اللہ پاک نو دورس دا آخرت داغیر تجاری کی ومن يتولو چاچی عرازکو فإن اللہ هو الغنی الحمید بس یقینا اللہ پاک بے پرواہ او ستائل شوی ذات کی